أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم نرسنگ سټوډنټس. موږ د پیتھوفیزیالوجي یونټ 2 سٹارټ کړو ډیس آرډر اف انډوکراین سیستمز. په هغه کې په پارت 1 کې موږ ډسکس کړو گروث هارمون ریلیټډ ډیس آرډر، اکرومیګالی، جایګنټیزم، ډوافیزم. بیا په پارت 2 کې چې کوم دی موږ پنکریاس ریلیټډ ډیس آرډر، ډایبیټیز ملایټس ټایپ 1 ټایپ 2، ګیسټیشنل ډایبیټیز. اوس په دې پارت 3 کې به موږ تایراید ګلینډ ریلیټډ چې کوم ډیس آرډر دی او پیراتایراید ګلینډ ریلیټډ چې کوم ډیس آرډر دی نو دا به موږ په ډیټیل سره ډسکس کوو. د کیمیو فرش سلایډ ایکسپلینیشن به کوو او د دې امپورټنټ چې کوم ایم سی کیوز دی هغه به ورسره کور کوو. ابجیکټیو دی د دې یونټ د دې ټاپک. by the end of class student will be able to discuss anatomy and physiology of thyroid and parathyroid gland and hypothalamic pituitary feedback system. د دې کلاس د ختمېدو نه بعد به انشاءالله سټوډنټس چې کوم دی د دې ایبل شي چې هغه به ډسکس کولی شي تایراید، پیراتایراید ګلینډ څه ته وایي، هایپوتلاموس او پیچیوټري چې کوم فیډبیک سیسټم دی هغه یو بل سره میل جول کار چې کوم کار کوي نو دا چې کوم دی د دې نه به سټوډنټ خبر وي. ډسکس د ډیس آرډر اسوسییټډ وذ تایراید ګلینډ. تایراید ګلینډ سره ریلیټډ چې کوم ډیس آرډر دی هایپوتایرایډزم دی، hyperthyroidism دی، goiter دی، ټاکسیک goiter، دا ټول چې کوم دی دا په دې کې ډسکس کوو. ډسکس د میکانیزم اف ایکشن اف پیراتایراید هارمون کیلسیټونین. چې کوم کیلسیټونین دی پیراتایراید هارمون د دې کوم میکانیزم اف ایکشن دی دا به ډسکس کوو. ایکسپلین د افیکټ اف هایپرتایرایډزم اینڈ هایپوتایرایډزم. د دې چې کوم افیکټ دی کله چې تایراید هارمون سیوا شي کم چینجز به کم افیکټ به زموږ په باډۍ راځي او کله چې تایراید هارمون کم شي کم افیکټ به زموږ په باډۍ راځي. So this is the anatomy of thyroid gland. The thyroid and parathyroid gland are situated close to each other in the front of the neck. د تایراید او پیراتایراید ګلینډ چې کوم دی د یو بل سره نږدې موجود دي خو د دې نیک چې کوم دی دا سټ د دې په فرنټ سایډ باندې موجود دي دا تایراید او پیراتایراید ګلینډ دواړه. د تایراید ګلینډ پروډیوس د هارمون تایرکسین T4 and its more active form T3. تایراید ګلینډ چې کوم دی ټو ټایپ اف هارمون سیکریټ کوي T4 and T3 خو دا T3 چې کوم دی دا مور اکټیو فارم دی. دا چې کوم دی فنکشن میټابولیزم دا ټولر چې کوم دی دا د T3 کار دی which act on body cell to regulate metabolism. دا T3 چې کوم دی باډي سیل باندې اکټ کوي ځکه چې دا اکټیو فارم دی او میټابولیزم چې کوم دی دا مینټینس ریګولیټ کوي مینټین یې ساتي باډي کې. اوس میټابولیزم څه ته وایي؟ د کیمیکل ریاکشن کنټینیولی اکرنګ ان د باډي. میټابولیزم هغه کیمیکل ریاکشن دی کم چې کنټینیوسلی زموږ په باډي کې کیږي. سم اف آل کیمیکل ریاکشن دغه ډیفینیشن به موږ کوو چې سم اف آل کیمیکل ریاکشن وچ اکر انساید د باډي دی ته میټابولیزم وایي. T3 is active hormone which produced in by T4 in the liver. T3 چې کوم دی اکټیو هارمون دی مطلب دا فنکشن کوي خو دا چې کوم دی دا T4 T3 ته کنورټ کیږي. That's why only in the liver failure T3 test can be done. چې کله لیور فیور وشي نو فیلر وشي نو صرف T3 ټیسټ کوي ځکه چې دا اکټیولی موجود دی او T4 چې کوم دی دا په لیور کې پیدا کیږي دا واپس چې کوم دی دغه ته کنورټ کیږي T3 ته. TSH bind with thyroid epithelial cell and form T4. د T4 دپاره چې کوم دی اوس سټیمولس څه شی دی دا څوک د اپیتیلیل سیل چې کوم دی دې ته میسج څوک ورکوي چې ته T4 پیدا کا نو د دې دپاره چې کوم دی یو TSH تایراید سټیمولیټنګ هارمون چې کوم دی دا د اپیتیلیل سیل سره باند شي او دا T4 جوړ کړي. T4 هارمون ریلیز فرام کولایډ سیل او دا چې کوم دی د کولایډ سیل نه ریلیز کیږي. دا ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ. T4 are released from colloid cell. Thyroglobulin precursor T4 and T3 produced by thyroid follicular cell to reaction with enzyme thyroperoxidase. دا T4 او T3 چې کوم دی اوس د څه شي نه جوړیږي په فولیکولر سیل کې. په فولیکولر سیل کې چې کوم دی دا د تایروګلوبین چې کوم دی آیوډین ورسره ملګری او ټایروسین د دې اماینو اسید د ټایروسین اماینو اسید او د آیوډین مجموعه چې کوم ده او د انزایم په دې کې انزایم انوالو دی تایروپیراکسیډیز نو دې انزایم په ترو باندې چې کوم دی T4 او T3 جوړیږي. ان د ممبرین اف سیل کنټین آیوډین پمپ. په دې سیل په دې ممبرین کې چې کوم دی آیوډین پمپ موجود دي. آیوډین انټر انټو د سیل وای سوډیم پوټاشیم پمپ and bind with the tyrosine residue and thyroglobulin.
دا ایوډین چې کوم دی د سوډیم پوټاشیم پمپ په ترو باندې چې کوم دی سیل ته دننه ځي. چې کله دا سیل ته دننه لاړ شي نو دا چې کوم دی د ټایروسین او تایروګلوبین دې سره بایند شي نو دا څه شی جوړ کړي؟ مونو آیوډو ټایروسین دا جوړ کړي. بیا د دې نه بعد چې کوم دی بل ایوډین ورسره ملګری شي نو ډای آیوډو ټایروسین جوړ کړي. او چې کله ورسره بل ایوډین ملګری شي نو دا چې کوم دی ټرای آیوډو تایرونین چې کوم دی دا جوړ کړي یا ټرای آیوډو تایرونین. او چې کله ورسره بل ډای آیوډو ټایروسین سره چې کوم دی ایوډین ملګری شي دا دواړه رايوځای شي نو دا T4 جوړوي. T4 هارمون is lipid soluble and need protein carrier for example albumin. د دې لپاره چې دا لیپټ سالوبل دی د دې لپاره چې کوم دی پروټین کیریر دا البومین پروټین دی کوم چې په پلازما کې موجوده پلازما کنسنټریشن چې کوم دی مینټین ساتي. This is the structure of thyroid gland او دا thyroid gland چې کوم دا لیفت او رائټ لوب دی دا یو بل سره استمس په ترو باندې چې کوم دی اٹیچ دی. دا رائټ لوب دی thyroid gland او دا چې کوم دی لیفت لوب دی. دې نه شاته چې کوم دی ټریکیا موجود ده. اوس د دې نه یو سیل راغستی هغه ګراس ډایګرام جوړ کړی چې په تایراید ګلینډ کې دننه کم سیلز موجود دي. نو په تایراید ګلینډ کې دننه خو یو فولیکولر سیلز موجود دي دا فولیکولر سیل او بل ټایپ اپ سیل چې کوم دی هغه پیرا فولیکولر دې ته سی سیل هم وایي. او دا بل ټایپ اپ سیل چې کوم دی کې کولایډل سیل دي بلډ کیپیلریز دي کې او ریډ بلډ سیل دي. اوس به دا مونږ ډسکس کوو چې فولیکولر سیل چې کوم دی کم هارمون سیکریټ کوي کم انزایم سیکریټ کم هارمون سیکریټ کوي. پیرا فولیکولر سیل کم هارمون سیکریټ کوي او کولایډ سیل چې کوم دی کم هارمون سیکریټ کوي. اوس دا د MCQs د پاره یاد ساتئ چې فولیکولر سیل چې کوم دی فولیکولر سیل T3 او T4 چې کوم دی دا د فولیکولر سیل نه سیکریټ کیږي ریلیز کیږي او کیلسیټونین چې کوم دی د پیرا فولیکولر سیل نه کیلسیټونین سیکریټ کیږي. دې ته بل نوم سی سیل هم وایي. اوس د T3 او T4 څه کار دی او د کیلسیټونین څه کار دی؟ T3 چې کوم دی دا T4 دا میټابولیزم کې هیلپ کوي میټابولیزم ریګولیټ ساتي او کیلسیټونین چې کوم دی بلډ کیلشیم لیول چې کوم دی دا ریګولیټ ساتي. نو دا دوه د MCQs لپاره یاد ساتئ چې T3 او T4 چې کوم دی دا د فولیکولر سیل نه سیکریټ کیږي او چې کوم کیلسیټونین دی هغه د سی سیل نه یا پیرا فولیکولر سیل نه سیکریټ کیږي. تایراید ګلینډ ته چې کوم دی بلډ سپلای د کم آرټریز د کم وینز په ترو باندې شوي ده. نو آرټیریل بلډ سپلای دی د چې کوم دی سوپیریور تایراید آرټري کوم چې ایکسټرنل کیروټیډ آرټري دی دې په ترو شوي ده. ایکسټرنل د بار طرف ته چې کوم ښکاري ده او انپیریور تایراید آرټري چې کوم دی د سبکلیوین سره نږدې چې کوم آرټري دی هلته نو دې ته چې کوم دی دا تایراید ګلینډ ته بلډ سپلای کوي. اوس بلډ سپلای دی تایراید ګلینډ ته څومره کیږي 4 to 5 ml پر منټ چې کوم دی دې ته کیږي بلډ سپلای. نو دا د MCQs لپاره یاد ساتئ چې تایراید ګلینډ ته دومره بلډ سپلای کیږي. وینس بلډ سپلای چې کوم دی د 3 pairs of vein supply blood to the gland او د 3 ټایپ اف وین چې کوم دی دې ته بلډ سپلای کوي تایراید ګلینډ ته. اوس د تایراید هارمون فنکشن څه دی دا لږ شان ډسکس کوو. اولنی فنکشن خو دا دی چې انکریز sodium potassium pump to produce energy for skeletal muscle kidney heart and liver which are big energy user in the body. یو خو چې کوم دی سوډیم او پوټاشیم پمپ چې کوم دی دا انکریز کوي چې دا سکیلیټل مسل لپاره کډنی هارت او لیور دې لپاره چې کوم دی ډېر زیاته انرژي پکاري چې دا چې کوم دی پیدا کړي سوډیم او پوټاشیم پمپ په ترو باندې. بل دا چې کوم بیمار دی بیسل میټابولیک ریټ چې کوم دی یو انسان لکه ریسک یو کس ناست دی څومره انرژي چې کوم دی هغه یوز کوي هغه کس چې کوم دی څومره انرژي چې کوم دی هغه استعمالیږي د هغه باډي استعمالوي نو دا بیمار چې کوم دی دا انکریز کوي او اکسیجن او ګلوکوز چې کوم کنسنټریشن دی دا هم انکریز کوي. هیلپ ان ډایجیشن اف فوډ په فوډ په ډایجیشن کې چې کوم دی هیلپ کوي. stimulate central nervous system which responds for alertness reflexes and increased temperature. د سنټرل نرو سیستم چې کوم دی دا سټیمولیټ کوي چې یو کس بیداره شي یا څه ریفلکسز یا چې کوم دی یو ټمپریچر چې کوم دی دا انکریز کوي. ریجنریټ نیو سیل او چې کوم سیلز ډیمیج شوي هغه چې کوم دی واپس ریجنریټ. this is the function of thyroid hormone. اوس function of thyroid hormone continue دی. some thyroid cells secrete the hormone calcitonin which lowers calcium in the blood. بعضې thyroid cell چې کوم دی دا calcitonin secrete کوي او هغه چې کوم دی calcium چې کله الیویټ شي په بلډ کې
نو هغه چې کوم دی واپس نارمل یا لوور لیول ته راولي. او دا کوم سیل سیکریټ کوي کیلسیټونین؟ دا سی سیل یا پیرافولیکولر سیل. The parathyroid gland produce parathyroid hormone یا parathormone, the main regulation of calcium. د parathyroid هورمون یا parathormone چې کوم دی دا د parathyroid gland نه سیکریټ کیږي او دا چې کوم دی ریګولیټ کوي کیلشیم لیول. اوس دا کیلسیټونین او کیلشیم چې کوم دی دا د یو بل اپوزیټ کار کوي. اوس څنګه اپوزیټ کار کوي؟ کیلسیټونین چې کوم دی کیلشیم لیول په بلډ کې کموي او په بون کې چې کوم دی ری ابزورب کوي. په بون کې د کیلشیم چې کوم دی بون کې ری ابزورب کیږي. او دا پیراتهارمون چې کوم دی د په بلډ کې کیلشیم لیول سیوا کوي په بون کې کموي. نو دا دواړه چې کله په سیم کمبینیشن کې مطلب سیم کار کوي دواړو کې څه ابنارملټي نه راغلي نو زموږ د باډي چې کم کیلشیم لیول دی هغه مینټین او په دې یو کې چې چینج راشي نو باډي کیلشیم لیول چې کم دی دا به الیویټ کیږي او یا به کمیږي. This is the thyroid cartilage which present above the thyroid gland. thyroid gland چې کم دی دې ځای کې موجود دی فرنٹ اپ نیک د دې نه شاته چې کم دی ټریکیا یا واین پیپ دې ته شي ویلې د دې څه په دې سایډونو باندې چې کوم دی دا شو دوه دې سایډ ته دوه دې سایډ دې ته پیراتایراید ګلینډ چې کوم دی د بیک سایډ ته چې کوم دی موجود دی. پیراتایراید ګلینډ تایراید ګلینډ سره نږدې بالکل په دې بیک سایډ باندې پیراتایراید ګلینډ او دغه پیراتهارمون چې کوم دی سیکریشن کوي. اوس راځو کله چې تایراید هارمون کم شي نو کم افیکټ راځي زموږ په باډۍ کې کم اثرات زموږ په باډۍ کې راځي. Hyposecretion of thyroid hormone is called hypothyroidism. کله چې تایراید ګرین هارمون چې کوم دی T3 T4 د دې سیکریشن کم کیږي نو دې ته موږ وایو hypothyroidism. Thyroid hyposecretion occur due to defect in the thyroid gland itself. د تایراید هارمون د کم سیکریشن یا خو به د تایراید ګلینډ کې په خپله څه ابنارملټي څه ډیفیکټ راغلی یا به چې کوم دی د hypothalamus or pituitary resulting in deficiency in TSH production. هایپوتلمس یا پیچوټری چې کوم دی دا د ټي اس ایچ پروډکشن کوي نو چې کله د ټي اس ایچ چې کوم دی یو میسج ورکوي د تایراید ګلینډ ته چې T3 او T4 پیدا کا. اوس که په ټي اس ایچ کې کله ابنارملټي راشي یا د ټي اس ایچ ډیفیشنسي راشي کمی راشي نو بیا به چې کوم دی د تایراید ګلینډ ته میسج نه میلاویږي او T3 T4 به چې کوم دی نه پیدا کیږي. نو د دې د وجې نه چې کوم دی hyposecretion of thyroid hormone کیږي. Due to slower metabolic rate and reduced heat production, hypothyroid individual cannot tolerate cold temperature. د hypothyroidism د وجې نه چې کوم دی metabolic rate چې کوم دی دا سلوي او heat production په هغه انسان کې کم کیږي. نو د دې د وجې نه چې کوم hypothyroidism patient یې که نه هغه چې کوم دی دا cool temperature نشي برداشت کولی د دې ډېر زیاته یخني کیږي. بیا Physiology. The primary function of thyroid is production of hormone. Thyroid gland کار څه دی؟ هارمون production د T3 او T4 او calcitonin. Up to 80% of the T4 is converted to T3 by organ such as the liver, kidney and spleen. 80% چې کوم T4 دی inactive form کې دا active form ته convert کیږي په کم organ کې دا د MCQs لپاره یاد ساتئ liver, kidney and spleen کې. T3 is several times more powerful than T4 او دا T3 چې کوم دی دا مور پاورفول دی مور اکټیو فارم دی د تایراید هارمون د as compared to T4. اوس فیډبیک میکانیزم څه ته وایي؟ The production of thyroxine and triiodothyronine is regulated by thyroid stimulating hormone TSH released by anterior pituitary. اوس فیډبیک میکانیزم په دې کې څنګه کیږي؟ دا تایراید T4 او T3 چې کوم دی د دې پروډکشن ډیپینډ په څه کوي؟ په TSH باندې کوم چې د انټیریور پیچوټري نه سیکریټ کیږي. اوس چې کله T4 چې کوم دی سیوای نو TSH سیکریشن به چې کوم دی کم کیږي. چې کله T4 کمی نو TSH سیکریشن چې کوم دی دا به سیوا کیږي چې تایراید ګلینډ چې کوم دی دا T4 نور پیدا کی. The thyroid and thyrotropes form a negative feedback loop. د تایراید او تایروټراپس چې کوم سیل دي دا نیگیټیو فیډبیک میکانیزم. نیگیټیو فیډبیک میکانیزم څنګه دغه کوي چې کله یو شی سیوای هغه واپس چې کوم دی کمی دې ته نیگیټیو فیډبیک وایي. اوس TSH production is suppressed when the T4 level are high. اوس د تایراید سټیمولیټک پروډکشن چې کوم دی دا به کم کیږي سپریس کیږي به کله چې T4 هاي په بلډ کې نو دې د وجې نه دا چې کوم دی نیگیټیو فیډبیک دی. The TSH production itself is modulated by thyrotropin releasing hormone. اوس د TSH چې کوم پروډکشن دی
دې دپاره موډیلیټر څوک دی دا څوک کنټرولوي نو دې دپاره یو خاص ټایپ اف هارمون دی ټي آر ایچ کوم چې د هایپوتیلمس نه سیکریټ کیږي نو دا د دې ټي ایس ایچ پروډکشن چې کوم دی دا ریګولیټ کوي which is produced by hypothalamus and secreted at an increased rate in situations such as cold exposure to stimulate thermogenesis چې کله دا ټي آر ایچ چې کوم دی دا د هایپوتیلمس نه سیکریټ کیږي خو کله چې دا کولډ ایکسپوزر مطلب یو ګرم دغه ته چې کوم دی موسم ته یو سړی ایکسپوز شي نو بیا د دې هارمون چې کوم دی سټیمولیشن کیږي چې هیټ پروډکشن چې کوم دی په باډي کې هیټ انسایډ د باډي چې کوم دی دا مینټین وساتي انسایډ ارګن چې کوم دی دې ته هیټ پرووایډ کړي دا فیډبیک میکانیزم اوس لکه د دې فنکشن څه دی د هایپوتیلمس نه چې کوم دی ټي آر ایچ سیکریټ کیږي ټي آر ایچ چې کوم دی ټي ایس ایچ چې کوم دی دا سټیمولیټ کوي او ټي ایس ایچ څه کار کوي ټي 3 او ټي 4 چې کوم دی دا سټیمولیټ کوي اوس د ټي آر ایچ افیکټ په پیچوټري ګلینډ دی او د ټي ایس ایچ افیکټ چې کوم دی په تایراید ګلینډ دی نو دې ته فیډبیک میکانیزم وایي چې یو چې کوم دی په بل باندې افیکټ کوي یا نیګیټیو فیډبیک کاس کوي یا پازیټیو فیډبیک کاس کوي سو دس از د افیکټ اف ډفرنٹ هارمون ان اټس ډفرنٹ ګلینډ اوس پیتھوفیزیولوژي د هایپوتایرایډیزم څنګه ده مطلب چې کوم نارمل فنکشن دی د هایپوتایرایډیزم په تایراید ګلینډ چې کله نارملی څنګه فنکشن کوي کله هغې کې کمی راشي تایراید هارمون کې بیا څنګه کار کوي کین بی primary are required immunoglobulin bind with the receptor in epithelial cell and destroy the receptor thyroperoxidase antibody cause entire gland destroy inflamed entropy called Hashimoto thyroiditis دا immunoglobulin چې کوم دی لکه انټي دا د اپیتیلیل سیل د ریسپټر سره بایند شي ریسپټر سره او هغه ریسپټر چې کوم دی دا ډسټرای کی نو چې کله دا ریسپټر ډسټرای شي نو د ریسپټر سره سره خو به نو کله چې د تایراید ګلینډ چې کوم دی پورا ډسټرکشن وشي مطلب دغه اپیتیلیل سیل ریسپټر چې کوم دی دا په تایراید ګلینډ کې موجود دی اپیتیلیل سیل کله دې سره انټي باډي بایند شي نو دا چې کوم دی دا ډسټرای کی اپیتیلیل سیل دغه سره چې کوم ټول ګلینډ دی هغه چې کوم دی انفلین شي او دغه اټراپي وشي نو دغه کنډیشن ته به هاشیموټو تایرویډایټس وایي دا د ایم سی کیوز لپاره یاد ساتي دا چې کوم دی یو شارټ ډایګرام ورکړی چې هایپوتیلمس چې کوم دی او پیچیوټري هایپوتیلمس ټي آر ایچ سیکریټ کوي تایراید ریلیزینګ هارمون او دا چې کوم دی میسج ورکوي پیچیوټري ګلینډ ته پیچیوټري ګلینډ به ټي ایس ایچ سیکریټ کوي تایراید سټیمولیټینګ هارمون او دا میسج ورکوي تایراید ګلینډ ته نو تایراید ګلینډ چې کوم دی به ټي 3 او ټي 4 پروډکشن کوي نو دغه ډایګرام چې کوم دی او بیا په ټي 3 او ټي 4 چې کوم کنسنټریشن دی دا په بلډ کې بیا مینټین یا ایلیویټ دي اوس چې کله تایراید هارمون کم شوي دغه سره نور کم ډیزیز راځي نو اولنی چې کوم دی نان ټاکسیک ګایټر هغه شانتي چې کوم خو دا به نان ټاکسیک وي It is a swelling of the neck or larynx resulting from enlargement of thyroid gland دا چې کوم دی په دې نک کې او لرنګ سره نږدې چې کوم دی سویلینګ شوی د څه د وجې نه د تایراید ګلینډ چې کوم دی دا انلارج شوی او تایراید ګلینډ انلارجمنت ته څه وایي تایرومیګالي associated with thyroid gland that is not function properly او دا چې کوم دی کله انفلیم شي نو دا به خپل فنکشن پراپرلی نه کوي world wide over 90.4% cases of goiter are caused by iodine deficiency او دا چې کوم مین کاز دی د دې 90% کاز چې کوم دی ورلډ وایډ دا د ایوډین ډیفیشنسي د وجې نه چې کوم دی دا ګایټر کاز کیږي ځکه چې ایوډین او ټایروسین اماینو اسید چې کوم دی دا د دې پریکارسر دی د تایراید هارمون نه چې کله دا نه ایوډین ډیفیشنسي په کوم ځای کې نو هلته به ګایټر نان ټاکسیک ګایټر چې کوم دی موسټ کامن وي دا چې کوم دی نارمل تایراید ګلینډ دی کس چې کوم دی دا انفلیم نه دی تایراید ګلینډ چې کوم دی نارمل دی او دا انفلین یا ګایټر نان ټاکسیک ګایټر تایراید ګلینډ دی انلارج شوی دی تایرومیګالي پکې شوی د دې ساین اینډ سیمټمز څه دي یو خو به ویټ ګین کوي دا کس ځکه چې میټابولیزم به سلو کېږي نو هغه کس کې چې کوم دی هغه ته به کنسټیپیشن یا ابزورپشن به ډېر کېږي د واټر او د چې کوم ډفرنټ نیوټرینس دي د هغې پور اپیټایډ اینډ کولډ انټولرنس چې میټابولیزم تیز نه کېږي نو چې کوم ازمه د هغه به صحیح نه راځي د هغې د وجې نه چې کوم دی لوږه به ورته صحیح نه لګي او کولډ چې کوم دی د یخ موسم ته چې دی کوم دی دا به نشي برداشت کولی بل دا چې دی ته به کانسټیپیشن ځکه چې میټابولیزم سلو دی لیترجي
تکاوت چاندې به دې ته فیل کیږي. however these symptoms are often non-specific and hard to diagnose. او موستلی چې کوم دی دا نان سپیسیفیک ځکه چې دا د نور کنډیشن د وجې نه دا سیمټم هم شي راتلی. اوس د ګایټر پیتوفیزیالوجي څه ده؟ پیچیوټري ګلینډ TIH هایپوتلمس دا هارمون چې کوم دی دا هایپوتلمس دا یې ریلیز کوي. TSH thyroid gland receptor thyroid hormone T3 and T4 which are synthesized by iodination of tyrosine. Iodine move from plasma to thyroid cell through sodium and iodine supporters. This mechanism is controlled by TSH hormone. دا چې کوم دی اوس هغه هارمون ورکړي وختي تاسو ما خبره وکړه چې پیچیوټري ګلینډ چې کوم دی دا TSH سیکریشن کوي، تایراید سټیمولیټنګ هارمون سیکریشن کوي. بیا چې کوم دی دا TSH میسج ورکوي تایراید ګلینډ ته چې T3 او T4 پیدا کړي. او دا T3 او T4 د څه نه جوړیږي؟ د ایوډین او ټایروسین امینو اسید نه. او دا ایوډین چې کوم دی به پلازما ته د څه په ترو باندې ځي؟ د سوډیم او پوټاشیم ایوډاید چې کوم پمپ دی د هغه په ترو باندې ځي. او دا ټول میکانیزم چې کوم دی TSH هارمون کنټرول کوي. Due to iodine deficiency, hyperplasia of thyroid to compensate for decreased efficacy. نو چې کله ایوډین ډیفیشنسي نو هایپرپلیزیا به کېږي په هغه تایراید ګلینډ کې. دا تایراید ګلینډ چې کوم نارمل سیل دی د هغې نمبر به سیوا کېږي. ځکه چې هلته ایوډین کم دی نو هغه به کوشش کوي چې خپل فنکشن سیوا وکړي چې د هغه فنکشن سیوا د وجې نه کمپنسیشن به کوي. کمپنسیشن څه ته وایي؟ چې خپل یو څیز هغه ته نه میلاویږي هغه کوشش کوي چې هغه یوټیلایز کړي مینټین کړي هغه فنکشن خپل. نو هغې د وجې نه په هغې کې هایپرپلیزیا کېږي، نمبر سیل نمبر به انکریز کېږي، د هغه د وجې نه به تایرومیګالي کېږي د پیشنټ ته. This regulation will disturb by primary and secondary cause. In primary cause, the problem is with thyroid gland itself and دا ریګولیشن چې کوم دی دا ډسټرب کړی دی پرایمري او سیکنډري کاز. اوس څنګه؟ پرایمري کاز خو یا خو په تایراید ګلینډ کې په خپله مسله راغلي او سیکنډري کاز چې کوم دی په هایپوتلمس کې یا په پیچیوټري ګلینډ کې یو مسله راغلي د ایوډین د تایراید هارمون به چې کوم دی هغه کمې به وي ځکه چې دې ته میسج د هایپوتلمس او پیچیوټري ګلینډ نه میلاویږي د تایراید ګلینډ ته. اوس د دې سره ریلیټډ بل یو کنډیشن دی cretinism. It is condition of severely stunted physical and mental growth due to untreated congenital deficiency of thyroid hormone. کله چې یو کس کې چې کوم دی فزیکل او منټل گروث دواړه چې کوم دی دا ودرېږي، مطلب نه پکې کېږي بالکل. او دا د څه د وجې نه کېږي؟ کله چې یو کس ته ډیفیشنسي اف تایراید هارموني کنجنیټل مطلب د پیرنټس نه ورته چې کوم دی دا ډیزیز راغلی او هغه په ټایم باندې چې کوم دی ټریټ نشي نو هغه به یو کنډیشن ته ځي، هغه ته څه وایي؟ cretinism. It is most common neonatal endocrine disorder. The cretinism چې کوم دی most common دا په ماشومانو کې وي. Studies have reported a change in the epidemiology with the doubling in incidence to around 1 in 1500 live newborn. دا cretinism چې کوم دی 1500 ماشومانو کې په یو کې دا چې کوم ماشوم پیدا شي نو دا cretinism condition پکې وي. د دې causes څه دي؟ missing poorly formed or abnormal small thyroid gland یا چې کوم دی جنیټیکلی به دې کې دا تایراید ګلینډ وي نه یا پکې صحیح جوړ شوی نه. جینیټک ډیفیکټ دیټ افیکټ تایراید هارمون پروډکشن. ځینې داسې بیماری دي چې هغې د هغه په دې تایراید ګلینډ باندې چې کوم دی افیکټ کوي او هغه خرابوي د دې پروډکشن کې چې کوم دی افیکټ راځي. ټو لیټل ایوډین اینډ د مدر ډایټ ډیورینګ پریګننسي په دوران کې چې کوم دی هغه مدر صحیح ایوډین انټیک نه کوي نو د هغې د وجې نه چې کوم دی هغه چایلډ ته بیا کرټینیسزم راځي. Radioactive iodine or anti-thyroid treatment for thyroid cancer during pregnancy. Pregnancy په دوران کې چې کوم دی داسې کیمیکلز استعمال شي تایراید کینسر یو فیمیل ته یي چې داسې کیمیکل استعمال شي د هغې د وجې نه چې کوم دی دا تایراید هارمون کې کمی راځي. نو دا هم یو کاز دی. Uses of medicine that disrupt thyroid hormone production such as anti-thyroid drug, sulfonamide, lithium during pregnancy. دا ډرګ چې کوم دی یو فیمیل الی د پریګننسي په دوران کې چې هغه تایراید هارمون چې کوم سیواوالی راغلی دی چې هغه کې کمی راشي نو دې ته بیا د ماشوم ته چې کوم دی موسټلی دا کرټینیزم کاز کیدی شي. اوس سیمټمز د کرټینیزم کم دي؟ سیمټم انکلود تک پروټروټ ټنګ. دا ژبه چې کوم دی دا به یو پیړی تک به وي، سخته به یو بهر راوباسي، بار به دا ژبه چې کوم دی بهر راویستلي.
پور فیډینګ خوراک به صحیح نشي کولی. چوکینګ اپیسوډ او دا خوراک چې کوم دی دا به نښلي بار بار. کانسټیپیشن به ورته وي. پرولانګ جنډیس مطلب زیړی به پکې وي او شارټ سټیچر. دا سټیچر چې کوم دی دا هایټ او چې کوم نارمل پکار دی هغه به چې کوم دی شورټ وي. This is the picture of cretinism patient, newborn. اوس میکزیډیما څه ته وایي؟ میکزیډیما چې کوم دی دا په ایډلټ کې کیږي. Hypothyroidism marked by dry skin and swelling around lips and nose as well as mental deterioration. چې کله هایپوتایرایډیزم او کله اوسه ډرای سکین سویلینګ د دې لپس نه اراوند او د دې پوز نه اراوند او منټل چې کوم دی خرابي پکې راغلي نو هغه کنډیشن ته بیا موږ څه وایو؟ میکزیډیما. په گروث هارمون چې کوم ډیس اډر هغه موستلی چې کوم دی فزیکل هیلث ته یو انسان چې کوم دی هغه افیکټ کوي. خو دا چې کوم تایراید هارمون دی دا اوسه منټل هیلث باندې هم افیکټ کوي. اوس د دې ساین اینڈ سمپټمز دي میکزیډیما. میکزیډیما کین اکر ان د لوور لیگ. دا چې کوم دی موستلی په لوور لیگ کې کیږي. دا یاد ساتئ ایم سی کیوز لپاره. پیریټیبیل میکزیډیما. پیریټیبیل چې کوم میکزیډیما ده behind the eye exophthalmia او د سترګو نه خواوشا چې کوم دغه دي د څه ته وایي ډغلي شان دي دې کې هم کیږي. اکزپتلمیا دا سترګې د ټیخۍ به اکثر بهر راوتلي. دا چې کوم دی دا داسې پړسېدلي شان دي دا سترګې او دا چې کوم دا پیریټیبیل چې کوم میکزیډیما ده. اوس په دې کې نور کم سمپټمز دي. هیر ډرای، لیټرل آیبرو تhin، پیری اوربیټل ایډیما مطلب د سترګو نه خواوشا چې کوم دی هلته به سویلینګ وي. پفي ډل فیس وذ ډرای سکین او دا سکین چې کوم دی دا پفي ډل داسې پوس شان به وي او ډرای به وي. پیتھوفیزیولوجي اف myxedema. Myxedema result from the accumulation of increased amount of hyaluronic acid and chondroitin sulfate in the dermis in both lesion and normal skin. دا myxedema چې کوم دی د دې د وجې نه دا یو دوه کیمیکلز دي. دا چې کله په ډرمس کې سیوا شي نو د لیجن او لیجن فارمیشن کیږي په سکین کې. د دې اکومولیشن چې کوم دی دا په سکین کې کیږي. سکین چې کوم دی به هغه خپل نارمل چې کوم شیپ دی کلر دی هغه بیا چینج کوي. د میکانیزم دیٹ کاز myxedema is still not yet understood. د دې چې کوم میکانیزم دی چې دا څنګه کیږي څه شي نه کاز کیږي دا د اوسه پورې انډرسټوډ نه ده. Although animal and model studies suggest that thyroid hormone affect the synthesis and catabolism of mucopolysaccharide and collagen by dermal fibroblast. او دا چې کوم دی انیمل سټډي د انیمل ماډلز نه په هغې ډفرنس ایکسپیرینس شوي نو هغې نه دا یو نتیجه اخیستې چې کوم تایراید هارمون دی دا په دې کیټابالیزم باندې افیکټ کوي. کیټابالیزم باندې چې کله د افیکټ وکړي نو د هغې د وجې نه چې کوم میوکوپولیسیکراید دی او کولیجن دی په ډرمل فیبروبلاست د دې چې کوم دی کیټابالیزم کیږي. لیبارټري فایندینګ انکریز سیرم ټي ایس ایچ لیول. لیبارټري کې چې کوم ټیسټ کیږي نو یو خو به ټي ایس ایچ لیول به یا سیوا شوي. ډیکریز سیرم فری تایروکسین، ډیکریز سیرم فری تایروکسین، ډیکریز سیرم ټوټل T3 and T4، ډیکریز بی ایم آر، الیویټډ سیرم کولیسټرول لیول چې کوم دی دا په باډۍ کې سیوایي. دلته دا غلط شوی دی ډیکریز ټي ایس ایچ لیول چې کوم دی دا وایي په باډۍ کې ټي ایس ایچ به چې کوم دی هم د دې سره کمی. اوس دغه هایپوتایرایډیزم کله چې تایراید ګلینډ هارمون سیکریشن کم کیږي په تایراید ګلینډ نه، خو چې کله د تایراید ګلینډ اوور سیکریشن اف تایراید هارمون کوي نو کم کنډیشن ته به زموږ باډي ځي هغه ته څه وایي؟ هایپرتایرایډیزم. د هایپرتایرایډیزم بیا فردر ټایپس دی. اولنی چې کوم دی ګریفټ ډیزیز ده. دا چې کوم دی اټو امین ډیزیز ده مطلب خپل باډي امیون سیستم په خپل ډفرنٹ سیلز باندې چې کوم دی اټیک کوي. موسٹ کامنلی افیکٹ د تایراید فریکوینټ ډیکازینګ ټو انلارج ټو ټوایس اټس سایز آر مور ګایټر. او دا چې کوم دی دا اټو امین ډیزیز ده موسٹ کامنلی چې کوم دی دا امیون سیستم دا افیکټ په تایراید ګلینډ کوي. او دا چې کوم دی د دې د وجې نه دا تایراید ګلینډ چې کوم دی دوګون نه ډیر زیات غټیږي او هغه یو ګایټر شان جوړیږي. بیکم اوور ریاکټیو وذ ریلیټډ هایپرتایرایډیزم. او چې کله امیون ډیزیز نو دا امیون سیستم چې کوم دی اوور اکټیویټي او د هغې د وجې نه چې کوم دی بیا تایراید ګلینډ مکمل چې کوم دی ډسټرای انلارج کیږي.
اوس ټاکسیک ګایټر څه ته وایي؟ ګایټر دیټ از اسوسییټډ ود هایپرتایرایډیزم. د هایپوتایرایډیزم د وجې نه چې کوم ګایټر و هغه نان ټاکسیک و، خو د هایپرتایرایډیزم د وجې نه چې کوم ګایټر دی هغه ټاکسیک دی. Goiter that is associated with hyperthyroidism is described as toxic goiter. نو دا په MCQs کې شي راتلی چې کم ګایټر چې کم دی هغه ټاکسیک وي، نو هغه به د هایپرتایرایډیزم د وجې نه وي که د هایپو. نو دا تاسو یاد ساتئ. Example of toxic goiter include diffuse toxic goiter. دې ته چې کوم دی بل نوم ګریف ډیزیز هم وایي. Toxic multinodular goiter دا بل ټایپ اف ګایټر دی. ټاکسیک اډینوما یا پلمر ډیزیز دا اوس بل ټایپ اف ډیزیز دی په کوم کې چې دا تایراید ګلینډ چې کوم دی په دې کې ټیومر پروډکشن کیږي، فارمیشن کیږي. د دې سیمټمز څه دي؟ انکریز هارت بیټ بس یې وایي ځکه چې میټابالیزم تیز دی. مسل به ویک کیږي. ډسټرب سلیپ چې کوم دی دا به هم ډسټرب وي، بېچینه به وي هغه کس. It can also affect the eyes. The eyes چې کوم دی ته به بلر وي چې باندې به ورته فیل کیږي. causing bulging of eye. او دا سترګې چې کوم دی دا به یې پړسېدلي شان اګزپتلمیا به ورته شوي، دا ډیقې به بهر شان راوتي. It affect other system of the body including skin باندې افیکټ شته، ډرای سکین به وي. مویسټ سکین به وي، ډرای سکین به په هایپوتایرایډیزم کې. هارت چې کوم دی هارت بیټ به سیوای، سرکولیشن چې کوم دی دا هم سیوای، او نرو سیستم چې کوم دی په دې کې به ډیټوریشن چینج راځي. دا کس چې کوم دی دا به نروسنس وي، داسې ګډوډ شان به وي. ویټ لاس به ورته کېږي، فیټیګ به ورته وي، هیر لاس او ویکنس به ورته فیل کېږي. ټیکیکارډیا به وي، اریګولر هارت بیټ به وي، پلپیټیشن هغه یاره شان دی چې پرې راځي، او دا پلس چې کوم دی اریګولري. پروکسیمل مایوپاتي چې کوم نږدې مسل دی هغه چې کوم دی هغه به هغې لاس به کېږي. هیټ انټالرنس، هیټ چې کوم دی دا به بالکل نشي برداشت کولی. په هایپوتایرایډیزم کې به کولډ انټالرنس و، یخني به یې نشو برداشت کولی. وارم مویسټ سکین به وي ځکه چې ایکسیسیو هیټ سویټینګ او هیټ پروډکشن پکې کېږي. هایپرکاینیسیس او ډسنیا، ډیفیکلټ به د بریدینګ چې کوم دی دې کې به ورته ډیفیکلټي وي. سټیر لید ریټریکشن and exophthalmia with grape disease. دا چې کوم دا د سترګو پرده دا هم داسې ښکته را ډوبه شوي شان په دې سترګو کې ایکزپتلمیا به ورته شوي. ډایریا به ورته وي. ایموشنل لایبیلیټي، انسومنیا، په سلیپ کې چې کوم دی دې کې به ورته ډېره مسله وي، سلیپ به صحیح نه وي. هایپر ایکټیو ریفلیکسز چې کوم دی دا به هایپر ایکټیو وي، باډۍ کې چې دننه کوم ریفلیکسز کېږي نارملي سټیمولس د وجې نه، خو دې چې کوم دی اوور سټیمولیشن به کېږي. پور کنسنټریشن په څه شي باندې به توجه بالکل نه وي. تایراید انلارجمنټ ان موسټ کیسز، اولیګومینوریا دا مینس چې کوم دی دا به کم وي موسټلی. نو دا چې کوم دی سیمټمز دي. اوس پیتوفیزیالوجي تایراید ګلینډ څه ده؟ هایپر تایرایډیزم ډیولپمنټ څنګه کېږي؟ دا نارمل چې کوم انټیجن پریزنټنګ ټي سیل دي دا په لیمف نوډ کې موجود دي، خو چې کله انفیکشن وشي په باډۍ کې نو دا چې کوم دی ټي ایس ایچ ریسپټر سره چې کوم دی دا ټي سیل دا بایند شي، ټي سیل چې کوم دی دا بي سیل دا پیدا کی او پلازما سیل پیدا کی. پلازما سیل چې کوم دی به ټي ایس ایچ ریسپټر سره بایند شي او هلته انټي باډي چې کوم دی پروډکشن پلازما بي سیل چې کوم دی انټي باډي پروډکشن کی. اټ ویل کاز ایډیما ان آی اپ لیګز، او د دې د وجې نه چې کوم سترګې دي او خپې دي په دې کې چې کوم دی به ایډیما وشي، دا به وپړسېږي. In hyperthyroidism, the follicular cell becomes squeezed and tall and also cause infiltration of T lymphocyte. او hyperthyroidism کې چې کوم follicular cell دی دا به سکویز شي، دننه شانتې به ورننوځي، او دا T lymphocyte به چې کوم دی دا به مثلا دننه پکې ورننوځي په دې سیل کې، داسې دننه به ننوځي. نو د دې وجې نه چې کوم دی T lymphocyte به کار د انفلیمیشن دی، نو انفلیمیشن چې کوم دی دا به میډیټر دی انفلیمیشن دپاره، انفلیمیشن اکرنس به وشي. اوس پیراتایراید هارمون څه ته وایي؟ پیراتهارمون. The parathyroid gland are small endocrine gland in the neck of human and other tetrapods that produce parathyroid gland hormones. Parathyroid gland چې کوم دی دا small endocrine gland دی، دا په neck کې چې کوم په بیک سایډ ته د thyroid gland موجود دی په دې سایډونو باندې، دا په نور other animals کې هم موجود دي، tetrapods کې. Human usually او د دې کار چې کوم دی دا parathyroid hormone production دی. Human usually have 4 parathyroid gland. دا د MCQs دپاره یاد ساتئ چې parathyroid gland چې کوم دی په human کې 4 دي.
variably located in the back of the thyroid gland, although considered variation exist. او دا چې کوم دی thyroid gland په دې شا سایډ ته چې کوم دی بیک باندې موجود دی. Parathyroid hormone and calcitonin, one of the hormone made by the thyroid gland, have key role in regulation the amount of calcium in the blood within the bone. او دا پیراتهارمون چې کوم دی پیراتایراید هارمون چې کوم دی او کیلسیټونین چې کوم دی کوم چې تایراید ګلینډ پیدا کوي کیلسیټونین سی سیل پیرافولیکولر سیل پیدا کوي کیلسیټونین. نو د دې دواړو مین کار چې کوم دی دا په بلډ کې کیلشیم لیول او په بون کې د دې ریګولیشن د دې دواړو کار دی. دا په کمبینیشن باندې کیلشیم لیول ریګولیټ ساتي. اوس د کیلسیټونین څخه د اټ از هارمون سیکریټډ بای سی سیل اف د تایراید ګلینډ. سی سیل ته بل نوم پیرافولیکولر سیل هم وایي. د تایراید ګلینډ د سی سیل نه سیکریټ کیږي او د دې کار چې کوم دی په بون کې کیلشیم لیول سیوا کوي او په بلډ کې کموي. د بلډ نه کیلشیم چې کوم دی دا په بون کې ریابزاب کوي. Calcitonin opposes the effect of parathyroid hormone which act to increase the blood level of the calcium. نو د کیلسیټونین کار چې کوم دی اپوزیټ دی د پیراتایراید هارمون نه، ځکه چې کیلسیټونین په بلډ کې کیلشیم لیول کموي او پیراتایراید هارمون چې کوم دی دا سیوا کوي په بلډ کې. نو چې داسې ام سی کیوز کې راشي چې هغه کم یو هارمون دی کم چې بون ری ابزارپشن چې کوم دی د کیلشیم په دې کې کیږي، نو هغه چې کوم دی کیلسیټونین دی بون چې کوم دی هغه مضبوطیږي، کیلشیم چې کوم دی هغه بیا ډیپوزیټ کیږي د بلډ نه، او چې کوم بلډ کیلشیم سیوا کوي هغه کم یو هارمون دی نو هغه پیراتایراید هارمون دی. خو دا دواړه یو بل څه چې کوم دی په کمبینیشن کې کار کوي، مطلب دا دواړه په سیم لیول کې کار کوي. یو چې کوم دی په دې یو کې چې کوم دی چینجز راغلي کیلسیټونین سیوا شو نو کیلشیم لیول کې چې کوم دی دې باندې به افیکټ راځي، او چې پیراتایراید هارمون چې کوم دی دا سیوا شو، خو دا دواړه چې کوم دی په یو شان برابري یو بل څه دی اماونټ. اوس افیکټ اف هایپرتایرایډیزم. دا پیرا هایپرتایرایډیزم چې کوم دی څه افیکټ دی په باډي کې. افیکټ اف هایپرتایرایډیزم از بون لاس فرام اوسټیوپوروسس. نو اوس چې کله پیراتایراید هارمون سیوا شو نو موږ وویل چې پیراتایراید هارمون دا دی چې د بون نه کیلشیم راځي په بلډ کې سیوا کوي، بون کې کیلشیم کموي په بلډ کې سیوا کوي. نو چې کله دا سیوای نو اوسټیوپوروسس به کیږي، دا بون چې کوم دی دا به ویک کیږي ځکه چې هلته د کیلشیم لاس کیږي. کاز بای انکریز ایکسکریشن اف کیلشیم ان فاسفورس ان د یورین اینڈ سټولز. او د دې د وجې نه چې کوم دی کیلشیم ځکه اوسټیوپوروسس ځکه کیږي چې کیلشیم ایکسکریشن او فاسفورس ایکسکریشن په یورین او سټولز کې سیوا کیږي. The effect can be minimized if hyperthyroidism is treated early. د دې د افیکټ چې کوم دی دا کمیدیم شي دا په ټیم سره دی علاج وشي. Thyrotoxicosis can also augment calcium level in the blood by as much 25%. This is cause stomach upset, excessive urination and impair kidney function. Thyrotoxicosis چې کوم دی کیلشیم لیول په بلډ کې دا 25% چې کوم دی دا سیوا کوي، او د دې د وجې نه ایکسیسیو یورینیشن هر کس ته راځي، کډنی فنکشن چې کوم دی دا هم افیکټ کیدلی شي، او سټمک اپسیټ دا ورته راځي. نو دا افیکټ اف د پیراتایرایډیزم په زموږ په باډۍ کې یو خو به انکریز بلډ کیلشیم دا به سیوا کوي، بل چې کوم سکل ډي کیلسیفیکیشن سکل چې کوم بونز موجود دی په هغې کې چې کوم کیلشیم دی نو دې نه چې کوم دی دا کیلشیم لاس کیږي نو ډي کیلسیفیکیشن به کیږي. پیراتایراید ایډینوما، پیراتایراید چې کوم ګلینډ دی په دې کې کله ټیومر پروډکشن هم شي کېدی. اوسټایټس فایبروسا سیسټیکا سوپر پیریاسټل ریزابشن چې کوم دا بونز دی په دې بره دی بازو کې، نو په دې ځای کې چې کوم دی دلته چې کوم بون دی د دې کې به ویکنس راځي، دې نه هم کیلشیم چې کوم دی لاس کېږي. نیپرو کیلسینوسس په کډنی کې چې کوم دی کیلشیم لیول به سیوا کیږي په یورین کې، نو هغې د وجې نه کډنی سټون راځي، رینل انفیکشن او رینل فیلر موستلی کاس کېدی شي. مسکولر اټراپي چې کوم مسل دی د دې اټراپي به کیږي، لاس به کیږي. پیپټیک السر یا پنکریټایټس، میټاسټیټک کیلسیفیکیشن، ګینډ سیل ټیومر دا چې کوم دی په دې شونډو څخه نږدې په دې ځای کې کیږي. نو دا چې کوم دی افیکټ دی د هایپرتایرایډیزم، کله چې پیراتایراید هارمون سیکریشن سیوا شي په باډۍ کې نو کم افیکټ زموږ په باډۍ کوي. افیکټ اف هایپوتایرایډیزم، و چې کله هایپوتایرایډیزم نو دا چې کوم دی دا ستاسو اسایمنټ شو، دا تاسو بیا په خپله وګورئ. افیکټ اف هایپوتایرایډیزم په لیور باندې څه افیکټ دی، په بلډ
په جی آی ټي ټریک، نرو سیستم، مسل، سی وی اس، لنګ، سکن، ریپروډکټیو سیستم اینډ کډنی. نو دا ډیر ایزی دی، دا چې کوم دی په خپله وګورئ. نو دا و د تایراید ګلینډ سره ریلیټډ چې کوم ډس آرډر و هغه موږ په ډیټیل سره ایکسپلین کړ. تایراید ګلینډ سټرکچر موږ ایکسپلین کړو، د هغې نه کم هارمون سیکریشن کېدل، د هغې چې کوم ام سی کیوز هغه موږ پوینټ آوټ کړه. بیا پیراتایراید ګلینډ چې کوم دی کوم هارمون سیکریټ کوي. نو دا ټول چې کوم دی موږ په ډیټیل سره ډسکس کړه. آی هوپ چې تاسو به پرې پوه شوي، کوم ځای کې زموږ نه مسټیک شوی معافي نه غواړو. او تاسو چې کوم دی دا اسایمنټ بیا په خپله ځان لا وګورئ. دا پریویس لیکچر چې تاسو پوه شوي نو دا چې کوم دی ډېر ایزي دی، دا ستاسو لپاره یو ټاسک شو. نو چې ستاسو په کوم ځای کې بیا هم څه کوېسچن کې په دې کوېسچن نه پوهېدئ، دا به هم زه دوباره وکړم. خو خپله سټډي کنټینیو ساتئ، موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د لوی الله په امان. الله حافظ.